دا چې وطن کې مو بد حال روان دی، نظام طرف ته د زوال روان دی، د ژرندې پل لاندې دانې تېرېږي، د ژوند مو دا صورتحال روان دی. سلامونه خوږو ستړي مه شي، امیر بېقرار یم او نن در باندې داسې شاعر اورم که نه چې د نظم استاد دی او زه دعوې سره یم چې دغه وخت به م قیمتي شي، راسره وشئ او دغه د غریبۍ او بېوسۍ نه ډک نظم واورئ، راسره اوسئ. تورې بلا د بدن جام خوله کې نیولی یمه وریتې وریتې چغې وهمه مخ او سر وهمه خو اوس بله ورخه تېرې د هېڅ هم نه کېږي. کاش چې رښتیا که لړومبی وی نو به داسې نه وه د جیل په جال کې خپل ماضي راته تا کړې وای چې حال دې دا دی مستقبل د دې نه ډېر تیاره دی. ټولې خبرې یې منم او د منلو وړ دي، د دغه واړه کشالو شاته څه داسې ده چې د مجبورۍ او بېوسۍ لویه کیسه پرته ده. بېوسي داسې چې خپل کور مې نه و در مې نه و، مجبوري دا وه چې د پلار سوری په سر مې نه و، خپلو پردو راته نظر څه عجیبه کولو، سپک یې ګڼلم زما تول یې په جامه کولو. په چا مې کار نه و او نه په دې خوارۍ خفه وم، خو چې خفه وم د مور په بیمارۍ خفه وم. ما به د ورځې چې هر څومره مزدوري کوله سمو خوړه پسه د مور مې دوایي کوله، پوره علاج نه و مرض ورځ په ورځ نور زیاتېدو، بېوسي ورکه شه د لوږې تندې زور زیاتېدو. بیماري زیاته شوله اچار په هېڅ هم نه پوهېدم، سره لاک لکه هوښیار وم پسې نه پوهېدم. ما د بیبي په خاطر هر چا ته جولۍ خوره کړه، خپلو پردو راله د سوي زړه پولۍ خوره کړه چې هېڅ درک مې د هېچا سره ونه لګېدو، سوي زبېرګۍ مې د رنځورې مور په زړه لګېدو. پاره پاره د کلي خان له ډک لغمه لاړم چې قرض به راکړې خیرخان دی په دې تمه لاړم. پاره پاره د کلي خان له ډک لغمه لاړم چې قرض به راکړې خیرخان دی په دې تمه لاړم. د خان په در کې چې مې خپلو رودات د غم تیر کړو، خانه خیرخانو د غرض غشې سم تیر کړو. پیسې به درکړم خپله خوښه خپل اختیار به کوې، پیسې به درکړم خپله خوښه خپل اختیار به کوې، خو دومره ده چې وړوکی شانتې کار به کوې. کار دومره نه دی، د برکلي کې پلان کې اوسېږي، دی را لوله زما سترګو کې ازغې اوسېږي. کار دومره نه دی، د برکلي کې پلان کې اوسېږي، دی را لوله زما سترګو کې ازغې اوسېږي. سره لاکله شم بې بس په منځ کې اون ختمه، د بېوسۍ او د هوس په منځ کې اون ختمه. د مور زبېرګوره له د سوچ هډو موکه رانه کړه چې و په کار وخت راله هغه مشوره رانه کړه. د مور زبېرګوره له د سوچ هډو موکه رانه کړه چې و په کار وخت راله هغه مشوره رانه کړه. خان تماچه راکړه رسا لاړم، کار مې وکړو هېڅ چې مې حق ورباندې نه و پرې ګزار مې وکړو. ډېر ښه دی یاره، دا بیا ووایه. خان تماچه راکړه رسا لاړم، کار مې وکړو هېڅ چې مې حق ورباندې نه و پرې ګزار مې وکړو. ما چې طلب د پیسو کړو را ببر شو راته، ما درته کله وویلې خان منکر شو راته. ستا غوندې خلک زه تړلي خپې او لاس ورکوم، په مخه زه ګینې پولس له دې په لاس ورکوم. ستا غوندې خلک زه تړلي خپې او لاس ورکوم، په مخه زه ګینې پولس له دې په لاس ورکوم. شوم را ګزار اسمان نه شومه په کجوره بانډه، پرته مې مور د مرګ په خوله کې ورنځوره بانډه. شوم را ګزار اسمان نه شومه په کجوره بانډه، پرته مې مور د مرګ په خوله کې ورنځوره بانډه. په دغه فکر په شتاب شتاب تر کوره لاړم، خو هغه تلې له دنیا و چې تر موره رالم. په دغه فکر په شتاب شتاب تر کوره لاړم، خو هغه تلې له دنیا و چې تر موره رالم. په یخ وجود مې د مور ګرمې ګرمې چغې وکړې، د خپل قسمت را باندې لوبې نوې وکړې. زما په چغو سرپرو شکل یو ولس راغلو، چا ناګهانه پکې ویل چې پولس راغلو. ډېر ښه دی سرپروش یار. زما په چغو سرپرو شکل یو ولس راغلو، چا ناګهانه پکې ویل چې پولس راغلو. نه جنازې او نه کفن نه مې د مور خبر شوم، جیل جهنم دی او ژوندون شو راته اور خبر شوم. که مجبوري او بېوسي په داسې دام خرڅېږي، سحر مړ ښه دی که غریب داسې ماښام خرڅېږي. ډېر ښه دی سحر مړ ښه دی که غریب داسې ماښام خرڅېږي. ډېره زموږ د معاشرې د علمیې نه او د افسوس نه ډک نظم یار.
او دغه زمونږ د معاشرې ټوله عکاسي پکې راغونډه شوې ده او د مجبورو او د دغه بېوسو ټول پس منظر دغه نظم کې لیدلی کېږي یار. ډېر ښه سرفراز. شکریه، ستاسو یو جهان مننه. نور د نه څه بېقرار صاحب غزل دی چې ارشاد مرم روان یم غیږ په غیږه کې اشنا راکا. مرم روان یم غیږ په غیږه کې اشنا راکا. شونډې زما په شونډو کېږده راله سا راکا. واړه فکرونو اندېښنو نه چې آزاد شمه زه، واړه فکرونو اندېښنو نه چې آزاد شمه زه، چې بې سودا شمه بیخي داسې سودا راکا. ډېر ښه دی یار مهرباني. چې مزلونه د منزل راته آسان آسان شي، چې مزلونه د منزل راته آسان آسان شي، د سپین جبین د اسمان مرنه د رڼا راکا. او تنده د هجر در نزان سره یو نسم اشنا، تنده د هجر در نزان سره یو نسم اشنا، شاد د خوږې خولې د ګبین راله بیا بیا راکا. بیا ووایه، ډېر ښه شعر دی. تنده د هجر در نزان سره یو نسم اشنا، شاد د خوږې خولې د ګبین راله بیا بیا راکا. سترګې زما سترګو کې ځای که بیا دیدل لرې دی، سترګې زما سترګو کې ځای که بیا دیدل لرې دی، سترګې زما سترګو کې ځای که بیا دیدل لرې دی. په ابتدا کې حوصله د انتها راکا. پړون تندي چې سرپروش در ناشنا لاړ شم، پړون تندي چې سرپروش در ناشنا لاړ شم، که راکوې راله رخصت ښه په خندا راکا. ډېر ښه دی. مهرباني.